د حضور مبارک نه دو کراتم د اندامونو وینځل راغلي دي. د حضور مبارک نه په یو او دس کې مختلف راغلي دي، یعنی یو اندام 3 ځله وینځل دي، بعضې 2 ځله وینځل دي. بیا به د حضور مبارک عام او دس یاد کی چې عام او دس داغي 3 کراتو، او دا نور په حیثیت د قضیه مطلقه عامه کله نا کله دا شوی ده، دائمه نه ده. دائمه خو د 3 کراتو، او کله نا کله یو کړی دی، کله نا کله 2 کړی دی، کله یې ردو بدل کړی دی، یعنی څه پکې 3 څه 2، خو جامع وضو یې دغه نو 4 ابواب یې ایښي دي. مسله اسانه دی کې څه اختلاف نشته، خو 2 مقصدو دپاره دا ذکر کوي. اول دا وایي چې امر په قرآن شریف کې د غسل د ایدیو د وچې چې راغلی دی، نو امر تقاضا د تکرار نه کوي، نو په فعل یو ځل باندې مامور به باندې عمل کیږي. خدای وایي فغسلوا وجوهکم، لاسونه مخ وینځئ، نو چې یو ځل دې وینځه تا په مقتضا د آیات عمل وکړه، نو امر تقاضا د تکرار نه کوي. دا 2-3 کرته دا د سید الکائنات په عمل ثابت دي، او یو ځل په نص د قرآن ثابت دي. د دې وجه نه یو ځل فرض دي، 2 ځله سنت دي، او 3 ځله اعلی سنت دي، افضل الافضل دي، اکمل د سنتو دي. دا یوه نو درته دا ښایي چې وضو یو ځل چې وشو نو فرض ادا کېږي، په نص د قرآن ته عمل وکړه. او دا د حضور نه عملا هم ثابت دی، ځکه سید الکائنات باندې بیان د فرضو، نو د فرضو اندازه امت ته ښودلې ده چې هغه یو کرت دی. دا یو. دویم درته دا ښایي چې حضور مبارک یو کرت هم اندامونه وینځلي، 2 او 3 ده، دا واجب مخیر نه دی، دا یو واجب دی، یو سنت دی، بل سنت دی، یعنی یو فرض دی، دویم سنت دی، بل اعلی د سنتو دی، یا یو فرض دی بل افضل دی، بل افضل الافضل دی. ځکه د 2 ته څوک سنت وایي، څوک خو صحیح دا ده چې 2 کرته سنت دي، او اعلی د سنت 3 کرته دي. نو د دې حکم د واجب مخیر نه دی چې یو ځل دې وکړو یا 2 ځله دې وکړو یا 3 ځله دې وکړو نو واجب ادا شو. نه، واجب مخیر لکه کفاره د یمین کې، فکفارة اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون علیکم او کسوتم او تحریر رقبه، دا واجب مخیر دی. کله سو مسکینانو ته ډوډۍ ورکې، که جامې ورکې، او که تحریر د رقبې کې. فمن لم یجد فصيام 3 ایام ذلک کفارة ایمانکم اذا حلفتم واحفظوا ایمانکم. که دا وسم نی 3 روزې بس دي، نو 3 روزې نیول، لسو مسکینانو ته ډوډۍ ورکول، یا جامې ورکول، یا اطاق د رقبې، دې ته واجب مخیر وای. هر یو چې وکړو واجب دی ادا کړه، سنت نه دی. نو دا واجب مخیر نه دی، نه دی کې واجب یو شی دی چې هغه غسل مرتين دی، او دا 2 ځله سنت دی، او کمال سنت 3 کرته دی. نو دا 2 فائدو د پاره دا ابواب دي. او محدثین کرام دا طریقه ده که په یو مسله کې خلاف کني، خلاف د حضور مبارک نه چې سره غلی یا بتا ته ټول نقل کوي، نو دا ابواب ذکر دي. ښه، نور څه پکې ګرانې مسلې نشته، الحمدلله. نو با ما جاء فی الوضوء مرة یو ظلم د حضور مبارک نه ثابت دی، او د بیان د جواز لپاره کړی. حدثنا ګورې د نبی کریم په یو کرته ماغه ثواب دی چې کوم په 3 کرته دی، زمونږ هغه کې فرق دی، هغه کې فرق نشته، ځکه هغه باندې بیان د فرض د حضور مبارک د ناس ته منظم د ولاړ عمر ثواب لري، او زمونږ د ناس ته نفل نیم ثواب لري، ځکه هغه د امت د فرض بیان دغه د پاره خدای را لګل. انتو ابن اسارن عن ابن عباس رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم توضا مرتن حضور مبارک یو کرتا چار دام کرو. وفي الباب عن عمر وجابر وبريرة وابي رافع وابن الفاكه قال ابو اسحاق حديث ابن عباس احسن شيء في هذا الباب وصحه. وروى رشدين بن سعد وغيره
هذا الحديث رشتين بن سعد ضعيف ده الضحاك بن شرحبيل عن زيد بن اسلم عن ابيه عن عمر بن الخطاب ان دا حدیث عمر ته رسول ده او دا اسلم نه پسې دا پلان نقل کړي نو دې غلطي کړي دا اسلم نه پس زید بن اسلم نه پس عطا ابن یسار ده او عطا د ابن عباس نه نقل کړي ده نو رشتین ابن سعد دا غلطي وکړه یو راوی کې غلط شو دویم دا چې حدیث د مسانید د عمر سیم نه ګرځولې صحیح دا چې دا حدیث د مسانید د ابن عباس نه ده یعنی ابن عباس نه نقل نو دی وی چې عمر بن الخطاب نبی سلام توضع وليس هذا بشيء دا روایت په مقابل د ډومبي روایت کې صحیح نه ده ډومبي روایت صحیح ده او صحیح ما رواه ابن عجلان او هشام بن سعد او سفيان الثوري او عبد العزيز بن محمد عن زيد بن اسماء عن ځکه هغه طرف ته ډیر راویان دي دې طرف ته یو راوی دی هغه طرف ته ټول ثقات دي او دا یو راوی متکلم فی دی ما راویانو روایت د کثرت د وجنه او د ثقه کېدو د وجنه اولا بل اتباع دی حدیث د مسانید د ابن عباس نه دی نه د مسانید د عمر سمنا نمسه با ما جاء فی الوضوء مرتين حضور مبارک یو ځل داسم کړی دی چې دوه کرته وینځلې دي اندامونه السلام ابو كريب ومحمد بن رافع قال حدثنا زيد بن حبان بن عبد الرحمن بن مسعود بن ثوبان قال حدثني عبد الله بن الفضل عن عبد الرحمن بن حرمز الأعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم توضا مرتين غسل توضا يعني غسل اعضاءه الشريفه چې سند قوي دی په اعتبار د ذات سره حسن صحیح دی او په اعتبار د وحدت د طریقې سره غریب دی نو غریب وحدت د طریقې تراجع شو او حسن او صحت او صاف دروات تراجع شو وفي الباب عن جابر وقد روى عن ابي هريره النبي صلى الله عليه وسلم توضا ثلاثا دا ابي هريره درې کړه راغله دریم صحیح دی دویم صحیح دی خدا دواو یو کړه احیانا راغله دی او عام عادت شریفه د درو کړه با ما جاء في الوضوء ثلاثا درې کړه راغله دی او عام طریقه دارا سلام محمد بشار قال سلام عبد الرحمن المهدي سفيان بن ساق عن ابي حية عن علي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم توضا ثلاثا وفي الباب عن عثمان وربيع بن عمر وعائشة وابي امامة وابي رافع عبد الله بن عمرو ومعاوية وابي هريرة وجابر بن عبد الله بن زيد وابي ذر باب د توضؤ ثلاثا کې د دومره صحابو نه حدیث راغلي دي نو ورته مخکې ویلو چې حدیث د وضو د دویشتو صحابو نه نقل او ټولو کې غسل ارجلو ده نو که حکم د ارجلو مسح وی لکه شیعگان چې وایي نو بخو په عربو کې کمی دي ولې وبه بس کولې په اوبو یو کرت خو به مسح علی الارجل کړی وه قال ابو عيسى حديث علي احسن شيء في هذا الباب وصحه والعمل على هذا عند عامه اهل العلم ټول علماء په دې عمل کوي ان الوضوء يجزئ مره چې او د یو ظلم کافی کیږي او مرتين افضل او دو افضل وافضله ثلاث او افضل على الاطلاق هغه درې کرته دي وليس بعده شيء د درو کرته نه پس زیاتی وینځل د سنتو په غرض د عبادت په غرض بدعت او اسراف ته که سړی د تبرید د اعضاء د پاره کې چې بدن یخ کی او په باب خیر ده یا د تطهیر د پاره کې لاسونه خیرینی صابون په موږي سلو پینځه ځلې ومږي خیر ده نو د تبرید د تطهیر هغه عرفي تطهیر یادو هغه نیت خیر ده او که په دې نیت کې چې درو کرته نه زیات ثواب ده نو دا ګناه ده ځکه دې ته ظلم او دغه ویل شوی دا بدعت ذکر وای وقال مبارک سے وای لا امن اذا زاد في الوضوء على الثلاث ان سما ز په امن نیم دا سړینا چې د درو کرته نه زیات چار ادمو کی او پنیت د عبادتو کی د دینه په امن نیم چې دی به ګناهګار شي یعنی دا ګناهګاری ځکه چې او شی د سید الکائنات نه ثابت ني او ته سنت هغه غني وقال احمد واسحاق لا يزيد على الثلاث الا رجل مبتلا احمد واسحاق سے بھائی دا د وسوسې سړی کار دی د مبتلا سړی کار دی
چې هغه 3 کراتونه زیات وینځي. د دې جملې 2 مطلب معلومیږي. اول خدا چې دا د سعودي کار دی، د مذمت په شکل وي، دا مالی خلیا کې مبتلا دی، دا سودائی دی چې 3 کراتونه زیات وینځي. مالی دلی دی ملیان خپې به وینځي، اړم به نو دا او دس جدا شیطان دی، هغه ته ولهان وای، او د مونږ جدا شیطان دی، هغه ته خنزب وای. نو شیطان خو موقع شناس دشمن دی، پیر په پیره کې گمراه کوي، عابد په عبادت کې او امی په جهالت کې. نو پیر ته به 3 کراتونه زیات وینځي چې ثواب دوشي. د اذان نه پس الصلاة والسلام علیک یا رسول الله شروع کا ذکر درود شریف که ورته دا موایا وی ولې د درود شریف نه خلق منع کې، الکه درود شریف نه دی نه منع کو، او درود شریف خپل ځای دی، او چې څنګه د حضور پاک نه نقل لا قشان وایا کینه وایا د بان جزئی ولې ګرځه زناوره ته د بلال شیخ نلوی عاشق خلفاو دا کړی دا مذهب کې دا چې شام ته لاړ شي دا بدعت به وینه. 3 کرتا یو مؤذن تمہیں بسر الحریر کی الصلاة والسلام علیک علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک علیک یا من انجانا بک اللہ، الصلاة والسلام علیک علیک وعلا آلک واصحابک اجمعین. مانځنه پس وای او دلته بریلیان د مانځنه مخکې وای. نم درود شریف راغلی دا ځان نه پس مسلم شریف کې بدل حدیث راشي، خو هر سړی به ځان سره وای، دا ځان په شکل بنوي انا به دا ځان جز ګرځي. بسم الله روانه په زور په اذان کې، او اخیری دا اذان کې سره راغلی دی لا اله الا الله، کچا ور سره محمد رسول الله زیات کا نو دې مجرم دې کنه دی، ځکه د په دین کې اضافه وکړه. نو دغه شان دا شیخان دا بے علم شیخ یا دا پیران ځان ته چې صوفیان وای، دا شیطان په دې طریقه گمراه کوي، عمل ورته وکړي د عبادت پرنګ کې. حضرت علی رضی الله عنه ناستو جماعت کې د مازیګر نه پس یو سړي مونږ کړو به نفل کول، ورته وای دی وخت کې نفل نه کیږي، نا ورته وای ما بخله په عبادت باندې دوزخ ته بوزي. نو علی صاحب سره څوک ناس وی ګوره شیطان په کوم طرف ته گمراه کوي، ورته وی روره په عبادت باندې نه بوزي دوزخ لا، د پیغمبر علی السلام په مخالفت باندې بوزي، ځکه دا د هغې طریقه نه ده. یو بدعتي چې بدعت کوي ورته وی دا ثواب کې که عذاب کې، که وی ثواب کې نو حضور پاک د دې نه خبر و که نه، دا خو نشي ویلی چې نو خبر، نو چې خبرو نو خپل امت ته ویلی دي که نه، اخو وی ما د خیر داسې خبره نه ده پرېښې چې هغه د ما امت ته نی ویلی، او یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. نو پیغمبر علیه السلام چې خبرو نو امت ته ویلی دي چې کوي که دا وی چې او نو راته وښایه به سر و چشم مونږ ته قربا، او که نی ویلی نو بیا دین پټ کړی دی چې دا ثواب کارو امت ته نه دی ویلی، دا خو دین پټ کړی دی. نو بدعتیان دغه شان دي. نو دی امام احمد صاحب د اسحاق صاحب د کلام کې 2 مقصد دی، یا خو ورته دعا د شر کوي چې دا وسوسې سړی دی، مالی خلیه ده چې 3 کراتونه یو اندام زیات وینځي، یا یو نوع اجازت کوي چې که یو سړی وسوسې وي او مالی خلیه وي او هغه د 3 کراتونه زیات وینځي نو گنجائش شته، ځکه دی عاجز معذوره دی. تاسو لیدلی کنه بعض خلک وایي نیت مې کړی نیت به وکړم نیت مې کړی نیت به وکړم، نو په دې الفاظو کې یو رکعت لاړ شي. لاهور کې ما یو لوی عالم لیدلی، هلته به دومره به یې په 10 وخت تېراوه به یې پرې ګورئ چې جمع به مو شوه، هغه عاجز د حوض په غاړه به ناست، لاسونه به یې وینځل به په سر مسه کوله، 1 ځل 2 ځله 3 ځله سوده وه.
نو احمد سے وی اسحاق سے لا يزيد على الثلاث الا رجلا مبتلا مسواسی مالی خلیا والا هغه ته گنجائش تا خدایره معنا اوله دا چې دا د سودايي کار دی چې د درو کارتونو د زیات اندام منځي او سودا خو عمل نه دی مرز دی باو ما جاء في الوضوء مرة ومرتين وثلاثا فيو حديث مبارك كده دري واړه راغلي دي سنا اسماعيل بن موسى الفداري قال سنا شريك عن ثابت بن ابي صفيه قال قلت لابي جعفر ماذا جعفر صادق سے پلار محمد باقر توه حدثك جابر تا جابر رضی الله عنه ویلی دي دا درس حدیث ته په طریقه د قرات علی الشیخ سره پیګه کړه حدثك جابر دلته استفهام براو باسي یعنی احدثك جابر تا جابر ابن عبد الله ویلی دي چې حضور مبارک یو ځل یو کرتم کړو دو کرتم درې وی قال نعم وی او ماته دی ویلی نو دا قرات علی الشیخ وجود تحمل د حدیثو کړه انا ابو عيسى وروا وكيون هذا الحديث دا حدیث خو مخکې شریک بیان کړو او وکی چې دا حدیث بیانې د ثابت ابن ابي صفيه هغه کې دا سي د یو کرت ذکر دی قال قلت لابي جعفر حدثك جابر النبي صلى الله عليه وسلم توضا مره قال نعم حدثنا بذلك عن ناظر قتيبة قال حدثنا وكيون دا وکی پورې د سند استادانه ذکر کړه ثابت وهذا اصح روایت د وکی اصح ته پر روایت د شریک ابن عبد الله القاضي سره ځکه شریک ابن عبد الله القاضي دا قاضي د کوفه او دی خطا کېده ډېر حافظه کمزور شو او وکی ابن جراح امام دی لانه قد روى من غير وجه هذا عن ثابت ذکر وکی مؤید مشتا او د ثابت نور شاگردانم پشان د وکی بیانای و شریک کثیر الغلط او دا شریک ابن عبد الله القاضي دنه پر روایتو کې غلطی زیات راغنه ده د مقصد رد حدیث دا ثبوت د وضو مرتين نه دی خود دې رد چې دا کې دوه کارته او درې کارته په دې حدیث کې نه راغلي دې کې مرتين ذکر ده دا څنګه چې مرتين او ثلاثن ثابت نه دي او ثابت دي روایت د جابر او د محمد بن باقر چې دی هغه کې د وضو مرتين ذکر ده مرتين او ثلاثن وثابت بن ابي صفيه هو ابو حمزه الصومالي باهم في متوزع بعد وضوء مرتين وبعد ثلاثا کبعد دوه وینځي او بعد درو وینځي دا امرواره حالات راځي په سړی ګوره سفر کې د سړی او بکمی یا کور کې نه سبا ټول د بجلی تنظیم دی سار مونږ غره پخپل بجلی نه و او ټوټه کې وبم خلک کور څخه لګي وي نو کله د ضرورت وخت کې یو کارت وینځه دو کارت وینځه درې کارت په به کمال هغه نه خو زیات شته خو د ضرورت وخت کې د سفر وخت کې یو بډېر یخي یو لاس او خپل درې کارت وینځل درته ګرانی یو ځل باندې کفایت وکړي حدثنا ابن ابي عمر قال سنا سفيان عن عمرو بن يحيى نبي عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم توضا فغسل وجهه ثلاثه دا فی تفصیلیه ده دا سنا چې او د سیو چار دا مې وکړو به مخوینځه نه دا توضا بیان ده فغسل وجهه یا توضا اراد الوضوء یا بدا بالوضوء چې کله او د شروع کو یا اراده د او د سکولا نو فغسل وجهه او ظاهر دا چې فی دې تعقیبیه نه وي دې ته فی تفصیلیه وي وغسل يديه مرتين او مثلا وردا حدیث چې دې کې استنشاق او مضمضه په یو موټی کې راغله ده هم ته دې حدیث کې غسل یدين مرتين راغله ده وبلګوي دا بخاری کې د راشي چې وبلګوي به قدر سلسل مد د مد د سواسل ورمه یې او دا غي سلسین 2/3 سوا وقد رخص بعض العلم في ذلك بعض اهل علم وای کسړې قستانم بعض اندامونه دوه وینځي بعض درو وینځي راواله ولم يروا باسن يتوضا رجل بعد وضوء ثلاثه وبعد مرة باب في وضوء النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان عام عادت مستمره ده حضور مبارک څنګه دا عام عادت شریفه یاد انزل قتيبة عن ناظر قال انزل ابو الاحوص نبي ساق نبي حي قال رايت عليا دا علی او د عثمان په زمانہ کې په دې چار دام کې څه خلاف راغلو حضرت عثمان هم د جامع مسجد نه بار د پاړو سره د خلکو مخ کې چار دام وکړو چې د حضور مبارک چار دام داسو او علی صاحب هم وکړ هغه اختلاف ختم شو نو علی صاحب مولد توزع چار دام کو فصله کفه اول لا سنو وینځل
حتی انقاهما پاک کړل. ثم مضمض ثلاثا واستنشق ثلاثا، مضمضه 3 کرته وکړه او استنشاق 3 کرته وکړه. دا چا مسلک دی؟ احناف مسلک دی. ځکه ثلاثا جدا جدا وي. که دواړه په یو ځل نو ثم مضمض واستنشق ثلاثا پکارو، نه ثم مضمض ثلاثا واستنشق ثلاثا وغسل وجهه ثلاثا وذراعيه ثلاثا ومسح براسه مرة. مسح یو کرت راغلی دا. ثم غسل قدميه الى الكعبين ثم قام فاخذ فضل طهوره. بیا غلوټه کې چې وب پاتې وي نو دې دا داسې پسر راواړو له او بیوس کلی علي سي فشربه وهو قائم، اغوس کلی په ولاړه. ثم قال بیا قوم توي احببت ان اريكم كيف كان طهور رسول الله صلى الله عليه وسلم. دا مې په دې غرض وکړو چې تاسو ته د حضور د طهارت طریقه وښیم. او د شرب قائمن نګوره منع راغله ده په مسلم شریف کې، او دومره سخت منع ده که چا وبوس کله په ولاړه نو دې الټه کې، او دلته علي صاحب موږ په ولاړه اوس کله ابه وي د حضور پاک دا طریقه. نو علما د دې مختلف توجیهات کوي. اول دا وی چې دا قبل د نهي نه راغله و، منع لا نه راغله چې دې کړی. دا چې د علي صاحب عمل خرست راغله نو معلومیږي چې نهي مخکې و به جواز رست راغله، نو هغه نهي حدیث منسوخ دی. دریم جواب علما دا کی چې خوراک ولاړه باندې منع ده، سکاک خیر ده. دریم سلورم دا وی چې دوا اوبو مستثنا دي، کني په ولاړه او بسکل نشته، یو د زمزم اوبو او یو ځل د چاردام د اوبو، ځکه دا د عبادت اوبو دي. نو ته به په ولاړه اوس کې چې بدن کې د خوريش سو کوئی هغه منع د حضور مبارک د باب د شفقت نه و. د شفقت منع دی ته وای چې لکه ماشوم ته څو بار ته موزه یخني د بچي یخني بدی وای، نه هغه د ګناه د نه ګناه سره تعلق نه لري. دغه شان د ولاړ منع حضور ذکر وکړه چې کله په دیروانه ماره او بورشي د صاحب ماره او د سړي صابند شي. مخکې یو کتاب کته یو بادشاہ او بني امیو کې او د خزه حبابه نوم دی، دواړه ناستو نوجوانان خندل او خوشحالي و. انګور ورته پراتو د ناوي انګور تلاش کړي، د انګور پوسټه کې ماره کې اون خط هغه وخت خو پریشینو نه نو شنو سترګې راوته او بسې بند شوی کې مړ شو. یو وخت پس ورپسې خاوند مړ شو د خفګان. نو کله د سازینو کې دوا خلی دي، سړی چې خوراک کوي د ساغه خلی باندې خدای پاک یو بلولې پیدا کړی دی، هغه پکینی کله پاغي او ورشي نو دا ټوخیږي چې سړی دا نازله پاغي ورزي، نازله د مړای ناراضي په په مړای ورزي دا سان ټوخیږي، نازله بار ورزي. نو په چې پاغي ورشي یا دانه پکېون خلی یا پټي پکېون خلی نو سترګې و دې روزو ټوخیږي. نو د حضور مبارک بنا شفقتن دا نه عبادتن، یعنی دا باب دا علاج نه ده. باب دا علاج منا کې کسړې عملونه کې نو ګناګاریږي نه، او که باب دا عبادتي او نه تنزیهی وي د باب د عبادت نه به ګناګاریږي. خو صحیح دا چې په ولاړه سکل منه دي. البته که داسې مجبورې لکه لاندې خټې دي یا دریاب دی کېناستې نشي، یا ګوډې دی او هغه پستنه کې ځوړند دی نو هغه ځان ته راښکته کولی نشي، نو په ولاړه سکلی شي. او هم په موټي کې اوبه اچوي، خوله به په مشک نږدې، او یا د زمزم وبي یا بقیه د چاردام وبي، نو دا په ولاړه راغلی. نور وبسکل اوس خو د انګریزانو رواج دی، خوراکم دی خرو په ولاړه شروع زمونږ دی خرو. هزار ټایم بعضې مولیان لیډران لیډر مولا مې خوښ نه زمونږ علاقه کې لیډر مولا اوس وفات شو، د زوی وادو نو په ولاړه ډوډۍ وه. ما وی انا لله زاړه تللی نو په ولاړه ډوډۍ سو. دلته به د سیرت د جلسه شروع کی او جلسې نه پس په ولاړه ډوډۍ وي. نو زناورو د سیرت د جلسې فایده څه شو چې تاسو د حضور پاک په دې خوراک کې تابعداري نشئ کولی، نو اصل د دروغ وایه د ځان نه.
نو د حضور مبارک دغه طریقه راغله. نو علي سے ابو بوس کړي په ولاړه او دا مې ته په دې غرض وکړو چې تاسو د حضور د طهارت طریقې زده کړئ. او فی الباب عن عثمان وعبد الله بن زيد وابن عباس وعبد الله بن عمرو وعائشة والربيع وعبد الله بن انس. حدثنا قتيبة والناظر قال حدثنا ابو الحسن بن اسحاق عن عبد خير ذكر عن علي مثل حديث ابي حية الا ان عبد خير قال كان اذا فرغ من طهوره اخذ من فضل طهوره بكفه فشربه. دې دویم راوی لک تفصیل ویلې ده. اړم بي راوی خدوي چې وبې په ولاړه اوس کله دا دویم راوی وای چې نه د لوخي نه په موټي کې وبو اچولې او په خله دا په لاس یې داسې اوس کله لوخي و په سر نه راړې کوزه په سر راړول یا بن لوخي راړول دا بندي ځکه کې یاره دام چې وبدي په مړای ورشه دویمه یاره دا چې ډیرو بوتوي شي پتا ابس بش درېمه دا چې او بکله واپس کی سړی نو د خپلې ګنده دهانی به په وبو کې لاړ شي نه او کای کې چرته مچېوي یا چینجیوي یا ګونګټوي نه بس تا خېټه ته لاړ شي نو بلا به په خېټه کې پروزي نو په موټي باندې وبدا سره چا نو ګوره ورته چې چینجی ماشي لړم خو پکې نشتا. زمون 400 کې یو سړی زمیدار پښمنی لپاسه خزه علماء چې پخ کړو دم مې چې ورته کې خو دې لګتیارو آی کی سر میګیو دا واړه چې خو سار پرسه دلې پروت مړ نو دا سر میګي کوم سړیو خو دا ور خېټه پرسه خیال کوي اسنه د جمعې پشپس 16 تاړم سه اور اتلم کوم د جمعې شپه و دې پنځپریانو څخه خراب خلکو ته ویارش پکې وی خیرات سرکوزو. وفي الباب قال ابو حديث علي رواه ابو اسحاق الحمداني ابي حي وعبد الخير والحارث النادين وقد رواه زايد بن قدامة وغير واحد خالد بن علقمة. شا خالد بن علقمة ولد عن عبد الخير النادين حديث الوضوء سي خالد بن علقمة وی شعبه دا روایت بیان کړی دی دا یو سندي خبره ده د خالد ابن علقمه په ځای کې داغه په نوم کې خطا شوی د پلا په نوم کې نو دی وی مالک ابن عرفته د خالد په ځای مالک ویلې دی او د علقمه ځای په ځای عرفته ویلې دی او یو بل راوی خطا شوی دی ابو عوانه هغه په تردید سره ویلې دی یو ځلې صحیح ویلې دی ان خالد ابن علقمه هم د خیر او بل ځل کې مالک ابن عرفته ویلې دی لکه شعبه چې ویلې دی. نو د شعبه روایت د مالک ابن عرفته او د ابو عوانه روایت چې په تردید سره نه خلک کړي په شک دا دویم روایت صحیح نه دی. صحیح خالد ابن علقمه دی او صحیح خالد ابن علقمه دی د یو راوی بیان درته بس